بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم عليه وسلم نن چې موږ او تاسو د دې چارباغ په علاقه د کوړکې کاڼي چینه کې د الله رب العزت په دې کور کې راجمع یو د دې باعث او سبب تاسو ټولو ملګرو ته واضح دی او معلوم دی چې دې ځای کې زموږ ملګري زموږ ورونه د الله رب العزت د دین خدمت کوي د هغې سره سماشومانو بچو د الله رب العزت کتاب تکمیل ته رسولی وو په هغې سلسله کې دا اجتماع او دا پروګرام منعقد کړی شوی دی مخکې د علماو تقاریر او بیانات تاسو واورېدل خصوصا د شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامه مولانا نور الهدا صاحب قیمتي مواعظ تاسو واورېدل د ماشومانو ختمونه وشول د هغې نه بعد د دې موقع مناسب یو څو خبرې زه ستاسو مخکې عرض کول غواړم عزتمندو مسلمانانو ورونو زمونږ او ستاسو د ایمانونو ترقی زمونږ استادو د ایمانونو تقویت او مضبوطوالی زمونږ استادو د ایمانونو د پار روح اغا الله رب العزت قرآن عظیم را لېږلې دی د انسان بدن الله رب العزت د خوراک د پاره نو جوړ کړی د سکاک د پاره نو جوړ شوی د دنیا د کاروبار د پاره نو جوړ شوی دا چې الله رب العزت جوړ کړو نو د خپل عبادت د پاره جوړ کړو د هر یو عبادت نه مخکې ایمان ضروری دی عقیده ضروری ده که ایمان نه وي او عقیده نه وي نو هغه عبادت پیدا نه ورکوي که عبادت بدنی دی که مالی دی که مرکبی دی د دواړو نه که لږي او که ډیري نو اله پیدا ورکوي چې انسان کې ایمانی ایمانیاتو کې چې څنګه موږ په الله ایمان لرو چې آمنتو بالله د الله په ملایکو ایمان لرو د الله رب العزت پر رسولانو پیغمبرانو ایمان لرو په قیامت ایمان لرو نو په ایمانیاتو کې یو ایمان زمونږ استادو هغه دی د الله رب العزت په کتابونو باندې هم که موږ الله منو پرشتې منو پیغمبران منو قیامت هم منو حساب کتاب هم منو
خو چې د الله کتابونه نه منو نو بیا موږ مؤمنان نه یو ځکه د الله په کتابونو باندې ایمان لرل دا د ایمان حصہ ده او ایمان دا تجزی نه قبلی داسې نشي کېدی چې ایمان کې دی تقسیم راشي که دی ایمانیاتو کې یو هم کم شو نو سړی مؤمن نشي کېدی داسې نشي کېدی چې پاو کم مؤمن دی او دارنګي څه کم ایمان والا دی څه د پاسه دی داسې نشي کېدی یا به سړی مؤمنی یا به کافری په ایمانیات چې څومره دی په دې ټولو به ایمان لرل فرض دی که د یو نه ایمان کم شو یو باندې د ایمان را نه وړو نو دا ټول منظور نه دی کتابونه چې الله څومره رالیږلي دي هغه ټول حق او سچ دي د هغې ټولو کتابونو دپاره ناسخ کتاب هغه د قرآن عظیم څنګه چې دا ایمان فرض دی او ضروري دی چې قرآن عظیم دا کلام الله دی کتاب الله دی مخکنی کتابونه د الله کتابونه د دې سره سره دا ایمان هم فرض او ضروري دی چې دا د تمامو آسمانیو کتابونو نه اخیری کتاب دی د دین بعد دنیا ته بل کتاب نه راځي او دا ایمان هم ضروري دی چې دا الله رب العزت دی یو قوم د پاره نه دی رالیږلې دا الله تر قیام قیامت د ټولو انسانانو د پاره رالیږلې دی قرآن عظیم خصوصیت داره چې زمون کم نبی دی هغه نبی هم د تمام انسانانو او پیریانو د پاره چې هغه باندې کم کتاب نازل دی نو هغه هم د ټولو د پاره دی مخکنی انبیا یو یو قوم ته لیږلی شوی دی رسول الله سلام فرمایي زه ټولو خلکو ته لیږلی شوی ما او قرآن عظیم کې الله وایي قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا اے زمانے بی صلی اللہ علیہ وسلم دی خلق تا اعلانو کا دا خبر ٹولو تا بیان کا یا ایوہ الناس اللہ اکبر اے دا ٹولی دنیا انسانانو اے انسانانو دے بیان تتا سا توجہ کے دے کم پرق دے آریو نبی بچی قوم تکل خطاب کونو آغا بویل چی یا قومی یا قومی او زمنگا پیغمبر چی کل خطاب کینو یا ایوہ الناس دے کم کمال دے زکر داغی خطاب یو قوم تو او زمنگ دے نبی خطاب تمامو انسانانو تا دے نوح علیہ السلام سمر جلیل القدر نبی دے دا آغا وحی او دا رسول اللہ سلام وحی پا بیان دا توحید و پا رد دا شرکی یو شانوا انا اوحینا الیک کما اوحینا الى نوح والنبیین من بعده اللہ اکبر اللہ وی اے نبی اے زما پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم منگا وحی کڑی دا تا تا دا سی وحی لکا سنگ چی منگا نوح علیہ السلام تا وحی کڑی وا او نورو پیغمبرانو توم داغ نپس کڑی وا نو آدم علیہ السلام ولی نیادی داغ اولاد ولی نیادی چی نوح علیہ السلام یادی سلسلہ خود آدم علیہ السلام نشرو دا علماء لکلی دی پا دی دوڑ وحی کی مناسبت و نسبت و نوح علیہ السلام اولن آغا نبی دے چے پا بیان دا توحید او پرد دا شرک لے گلے شویو
او د الله نبی اخیری نبی دی چې په بیان د توحید او پر رد شرک لګل شوی دی. نو علی السلام د خپل زمانه د بوتانو رد کئ. الله اکبر. د نبی فریضه ز دکئ. نا علماء د انبیا وارثان نه کنا دی به ماغه کار کئ. نو علی السلام د خپل زمانه د بوتانو رد کئ. ود سوا یغوس یعوق نصر باقیده د اغه نمونه یادی. الله الله پاغه باندې رد کئ. او امام الانبیاء محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم د خپل زمانه د بوتانو ردونه کوي. افرایتم اللات والعزا ومنات الثالثه الاخرى الکم الذکر وله الانثى تلک اذا قسمت غیظا. اے خلقو آیتا سو سوچ کڑے دے پا حقیقت دلاتو دمناتو دو عزا باندیم. اللہ اللہ لات چے دے. نو امام بخاری لی کلی دی چی رجلن صالحن نیک سڑے ہو او دب چے دے نو حاجیانو دا پار ستوان لوندول بو بوکی واغ بغیل ورکول یا لط السویق للحجاج. منا تم یو نیک سڑیو عزا آغا پی رئی وا چه پا درگا کی وا پا یوون کی دن نوا او چه چا با کما صدقو خیرات روڑا او پیش بیکن واغی با جواب ورکا چه قبول. خلقی پا دی چل گمرا کول. خو گوری دلتا یو خبر واو رئی خبری بڑی ری کو کنا خو غور سر واو رئی. قرآن عظیم کی د نوح علیہ السلام په بیان کې د ود سوا او یعوس یعوق نصر رد دی. او د الیاس علیہ السلام په دور کې چې کم بود دی نو بعل نو داغې رد دی. نو د محمد رسول الله په دور کې چې کم بوتان دی نو داغې رد دی. نو د ابراهیم علیہ السلام په دور کې چې کم شرک کیږي چې نور د سپوږمۍ د ستوري دی نو داغې رد دی. مقصد دا دی چې د شرک ډیر قسمونه دي چې کم شرک ستا په دور کې کیږي ستا په زمانه کې کیږي نو دا غیر رد کوا. دا نه چې وام دی یو ځای غرب دی بل ځای کوي. پښتو متل دی که نه وایي وام دی کم ځای او غرب کم ځای کوي. ناس په سواد کې او خبرې چې دی نو د مکې کې ناس په سواد کې او خبرې د نورو قومونو کې په سواد کې چې کم منکر کیږي دا هغې رد پکار دی. کم شرک کیږي نو دا هغې رد پکار دی. نو هلته سوابی کې چې کم منکر کیږي نو ماله دا هغې رد پکار دی. او که چرته یو عالم په ملک کې ناروا کار کیږي او دی خاموشه ناست دی. بعضې خلک وایي که نه یاره جی بس پردي کار کې څه کار. دا د عالم کار دی چې دی به خاموش نه ځکه نبی عالم د نبی وارث دی. او علماو لیکلی دي چې الساکت عن الحق شیطان اخرس. د حق نه چې سړی خاموش دی چپ دی ناروا کیږي او دی غږ نه کوي نو کدا مولانا صاحب دی او کدا جی صاحب دی او کدا ار څوک دی. خو چې کله منکر ویني او دی غږ نه کوي نو پوه شه چې دا ګورې دوکه نشي. دا شیطان دی خدا سے شیطان دی چې چړه شیطان دی. الله دې مونږه د شیطانۍ نه وساتي. او چړه خو ډېر خطرناکي خان دا په اشارو سړی ګمراه کوي په چپه خوله. الله الله خبره مې دا کوله چې د شرک رد ضروري دی چې کم شرک کیږي د منکر رد ضروري دی چې کم منکر کیږي. هر نبی د خپل دور د منکر رد کړی دی. دا څه ده که نه د چا په زمانه کې د هلکانو بدعملي کیږي نو لوط علیه الصلات والسلام په دور کې د هغې بدکاري کیږي نو لوط علیه السلام دا غیر رد کوي. الله الله هر بیان چې ګورې هر تقریر چې ګورې نو په یې کې د هلکانو د بدکاری رد دی. دا څه ده که نه د شعیب علیه الصلات والسلام په دور کې په ناپ تول کې کمی زیاتې کیږي نو د شعیب علیه السلام په هر بیان کې دا غیرت دی چې خلکو ناپ تول کې چې دی نو تاسو خلکو سره ظلم مه کوئ زیاتې مه کوئ خلکو له چې دی نو نقصان مه ورسوئ او په نیغه برابره ډنډه باندې تول کوئ. دا غیرت کوي. الغرض چې کم ناروا کیږي
کم منکر کیگی نو نبی پخپل دور کې داغی منکر رد کئی نو عالم د نبی وارث دے د په دور کې چې کم منکر کیگی نو دے بداغی رد کئی که سود کیگی نو د سود رد بکئی که زناگانی نو د زنا رد بکئی که غلاگانی نو د غلاگانو رد بکئی که بے حیائی دا بے ستری دا بے پردگی دا نو داغی رد بکئی که ظلم و زیاده شروع ده نو داغی مخنیوه بکی داغی رد بکی کار دا عالم داده چه ده بخل کو تا دا اللہ دین پا صحیح طریقه بیانه ده بخاموش نکینی او یاد کئی کل چی پا ملک بدعات عام شی تا اللہ نبی فرمائی پا ملک بدعات شروع شی او زما صحابو پس رد بدی شروع شی عالم لپکار دی چی دے دا علم اظہارو کی او کچر تا دے خاموش پاتی شی نو دا مولئی سیب دا عالم با دا اللہ پلانت کی دا پرشتو پلانت کی دا طول و خلقو پلانت کی بھئی اللہ واللہ دی علماء ډیر شکریا دا کوای دا سه دور د مسلمانانو ګوره چې جمعتون خلکو پرې خو دی جمعتون شاړ دی سکولونه آباد دی کالجونه آباد دی مدرسې شاړ دی بازارونه آباد دی پارکینګونه آباد دی الله الله جمعت ته ډیر کم خلک راځي او کرازون په داسې وخت کې راځو چې بس ګړی خور سړی په لاس باندې راکنه چې یو منټ پاتې ملا وخت شته که عالم تقریر کوي د جمعې پورس د جمعات ستنو ته لګیای د جمعات دیوالونو ته لګیای څوک ورته ناست نه وي خلک ویلا وختي دی استاد جی به په نیمه بجه مس کوي په پاو کم دوی کوي په دوی کوي په یوې کوي هغه غریب نیمه ګنټه مخکې اسې دیوال ته لګیای که یو عالم درس کوي نو چې موږ سلام وګرځو موږ به د ټول لاړ شو هغه یو دو درې بوډاګان یا ماشومان هغې مخې ته کینولي او هغې ته لګیای که یو عالم تقریر کوي وعظ او نصیحت کوي نو موږ خپل ګپ لګو موږ ورته غوږ نه ږدو که د چا نه چرګ او مرګه شي او ایماندارو ضروري اعلان واورئ موږ ټول غوږ کېږدو هلکه چې اعلان کېږي غوږ کېده چې څه شی وایي هغې ضروري اعلان ته غوږ دو خو چې کله یو عالم اعوذ بالله ووایي که نه نو موږ خپل ګپ لګو یو وایي هلکه غوږ کېده څه آواز راځي دا زموږ استاذ ترجمه کوي دا وخت دا زموږ استاد جي سبق وایي ښه هسې ده که نه ده حالان کې غوږ کې خودل قرآن ته ضروری و کنه که اعلان دی وانه اورې د ګناه نه وه که یو عامه خبره دی وانه اورې د ګناه نه وه خو چې قرآن نه اورې ګناه ده کنه ده الله پاک فرمایي و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون اے خلقو کله چې قرآن عظیم لستے شی غوږ کې دے دی قرآن تا فاستمعوا له اللہ اکبر قرآن دانا وی چې تخپل کار کوا بے سوچ او بے فکر بستا په غوږ آواز لگی استماع دا طلب دا اور دو په ځان کې پیدا کئی نور خبر بند کئی نور آوازونه ما اورئ چې اورئ نو د قرآن آواز واورئ دا اورېدو په خیال و ته چپ شه فاستمعوا له غوږ کې دی دې قرآن عظیم ته وانصتوا او چپ شئ خبرې مه کوئ ګپ شپ مه لګوئ لعلکم ترحمون دې دپاره چې تاسو باندې رحم وکړی شي الله اکبر زمونږ د حناپ په مذهب کې خو د قرآن ډېر غټ احترام دی که نه زمونږ کې چې اوس ادب نشته دا خو جدا خبره ده تا ته پته ده دا مسله ده زمونږ د احناف و مذهب دا دی چې کله په امام پسې ولاړې او امام سورة الفاتحه وایي امام قراءت کوي نو ته به خاموش ولاړې ته به قراءت نه کوې حالانکه حدیث دے چلا سولاتا لمن لم یقرأ بفاتحة الكتاب داغی چا موز نکی گی چی چا سورة الفاتحہ ونوی فاتحہ بخا مخاوی کنی منزی نکی گی دمرا سخت خبر ادا او بل حدیث کے رازی دو باد ابن سامت چلا تفعلو الا بی ام القرآن امام پسی چی والاڑی نور سبق بنوائی خو فاتحہ بوائی ذکر دینا بغیر مزن کی گی اس منگا حنا پی بیام نوائیو
زکه زمنګ مذهب دارې چې قران کې یو خبر راشي الله اکبر نو قران چه دې نوې کې بتاویل نه کې حدیث کې بتاویل کې الله قران کې وایي چې واذا قرئ القران اذا عام دې کنه کله چې قران عظیم لستې شي فاستمعوا له نو پستا سو وکې دې غېتا وانصتوا تاسو چپ شي لعلکم ترحمون دې دې پاره چې تاسو باندې رحم وکړې شي نو قران کې الله وایي چې قران لستې کیږي نو تاسو چپ شي او وکې دې و چې ته امام پسې ولاړې او توم لګیا امام هم لګیا دی نو ته خو چپ نه شوې کنه او الله وایي چې چپ شې نو ته چپ نه یې او الله وایي غوږ کېده نو ستا توجه هم نه برابرېږي نو اوس تاویل په قرآن کې مه کوه قرآن لوستې کېږي نو ته چپ یا ته غوږ کېده حدیث کې چې راځي چې بغیر فاتحې مونځ نه کېږي نو موږ وایو بې شکه چې نه کېږي یو نقطه درته ویمه ډېره قیمتي ده توجه وکړئ بغیر فاتحه منګم یو چې مزنه کیږي حدیث کې داری کنه چې دا چا مزنه کیږي چې چا سورته فاتحه و نه وي قراءت عام دی یو قراءت حقیقتا دی نو یو قراءت حکمن دی ته چې مقتدی په امام پسې ولاړې نو ګویا چې تا قراءت حکمن کړې دی من کان له امام فقراءة الامام له قراءة د چاچی امام وی او امام پس ولاړی نو د امام قراءت چه دی نو هغه د مقتدی قراءت دی نو چې کله امام فاتحه وی نو بس دا ستام د نو د امام دا نو تاړو دا سوچ مکو گیری چې ما فاتحه نه د ویلو بغیر فاتحه مزنه کیږي امام ستاد پر فاتحه ویلا نو امام چې وی نو دا ستام د امام دا یاد شو خبره نو که څوک دا وایي چې یاره څنګه د امام قرات زما شو امام خپل کار دی او زما خپل کار دی نو زه تاته یو خبره کوم کله چې د فاتحې نه وروسته سورت دی فاتحه ویلم واجب دی کنه سورت ویلم څه دی واجب دی کنه زم د سورت خو حجب دی تش په سورت فاتحه ټول مونځ نه کیږي کنه تا د پاره دا نور قرات چا وکه امام وکه کنه نو د امام قرات تا له کاپي شو کنه نو دا فاتحه هم کاپي شو کنه ولی لا صلاتا لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب فصاعدا مسلم شریف حدیث دی دا چا مزنه کیږي چې چا سورۃ الفاتحه اور پسې سیوا سبق نه وي سیوا بم وای نو چې امام پسې ولاړی نو سیوا سبق چې نه دی ویل نو ستا مون څنګه وشو نو مون زکه وشو چې امام ستا د پار قرات وکم نو امام وکنه وشو کنه نو فاتحه هم امام ویلم الله الله او دا منگا تاویل پا حدیث کی دا کو چلے من لم لا صلاۃ لمن لم یقرا بفاتحۃ الکتاب دا تاویل منگ نہ کو دا غٹ محدثین کڑے دے امام ترمذی نے کلی نی چ سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ اغه وے چ ذالک نا امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وے چ ذالک لمن یصلی وحدہ دا دا آغی چا دا پار دے چی سوک زان لمنس کئی امام احمد دا امام بخاری استاز آغا وی دا دا یوازی مسکو ان کے بارا کئی دا امام ابو داود وی قال سفیان ابن عیینا ذالک لمن یسولی وحدہ سفیان ابن عیینا رحمت اللہ لے وی چی دا دا آغی چا پا بارا کئی دے چی سوک زان لمنس کئی نو خام خواب فاتحہ وی او دا دا امام شاپی استاز لولی محدثین دی او امام احمد دا ولی وای دلیلی داده چی دا جابر رضی اللہ عنہ روایت دے من صلا رکعتن لم یقرا فیها بام القرآن فلم یصلی الا وراء الامام سوک چی دا سی منسکی چی پاتے حپا کے نوی کنوی چی زمان موز دیوشی نو دا موز نکی گی بس امام نرست کی گی امام پس چی ولاد نستا قرات کافی دے خبر اک دکی گی زمان موزو دا نوا خود تمی صرف پویا ولی چی زمانگا احناپا کی دمرا عدب دے خواہ چی امام پسی ولاړی ام بخاموشی غوگ بده که خودی پاتی حچ ضروری ده پا منزه که ام تب اینوی امام قرآت تالا کافی ده نو خارج سولات هم ادب ده قرآن داده چی قرآن تا غوگ که ده کنن نو منگا پوجرو که ناس تیو خپل گپونه لگو منگا چی ده نو خپل سوک موبیل اوری سوک چی ده نو بل پل سوچ تلی قرآن تا دو توجه نکو چی اوریدلی ضروری دی نو آغا ده قرآن اوریدلی الله دې د قران مینه زمونږ استاد په زړونو کې پیدا کړي الله الله
اللہ پاک فرمائی چی و اذا قرئ القرآن کلچ قرآن عظیم لستیشی فاستمعوا له وانصتوا فاسوکید اغیتا و چپ شئی لعلکم ترحمون دید پارچ تاسو باندی رحم کریشی قرآن تا وگ دا و قرآن تا چپ کے گا نو مصیبت زمانگا دارے اعلانو ناورو لطیفی اورو سندر اورو دا درو قصے اورو خوچ قرآن شروع نو دارا بانی بوچی دا ناورو نو نقصان داوشی چی قرآن منگا زلکی انقلاب راولی زړه باندې اثر کوي او ګناهوم د انسان په زړه اثر کوي نورو زړه په بدن کې بادشاه دی کنه نو چې کم اثر په غالب شي نو زړه باندې هغه اثر راشي نو بیا ټول اندامونه ماغه کار کوي توجه رستا ګوره یو سړی دی هغه قرآن وایي نو دې انسان ته ګوره کدا غلاګری کدا زنائی کدا شرابی کدار سمرک بدکار دے خو قرآن اوری قرآن زدکی قرآن گوری دو قرآن در سنو کے ناستی وازنو کے ناستی انشاءاللہ دد انسان نبا یولوی ولی اللہ جوڑی گی دکی با ضرور تغییر رازی او که تاریخ تو گوری کنا دیر لوی لوی خلق بدل شوی دے خوا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ امیر المومنین فی الحدیث ورطوائی دی امام بخاری استاز دی دیوی ما رباب غگو پا باغ کی او رباب نئی وواز رازی پا دی دا ماہرین پوئی گی دی اسی دا تنگ تنگ نکی دی با قیده چی دی که سوئی نو آغا پا دی رباب کی ویلیش که سندرہ و که مطلب سقیسا سبل سبل سب نو پاگی طریقہ دی آغا تنگ ور کئی او کدا تنگ یو شانه یو خبر بل شانه بیا غوړو سر نه کئی کنه انو دا دی پکې خپل چ سوي نو پکې راضی عبد الله ابن مبارک وی زرا باب د شپې غوما شرابی سړی دی کجورو باغ می پای کې به پروتو ما داغه چوکیداری به میکوالم ما علم سکو ما علماء سکو خپل کار میکو کجوري به می ساتلې د مرغونم اب کجوري چې پخیشی نو دا مرغې ډیر راضی من کلی کې یو کس د کجورو ونې وینې ما له کس دې کړو لر مې کړی جی ولې په ډېرې تنګ کړو ما وای بس د شپې به دا ټول خاپې رکی هغې لرا غونډېدل وای لیټ به مو ته بلکه خو لکه کار نه کېد نو وای ټول کال به مې ورته انتظار وکړو چې کجورو وخت به راغی برن ټول هغې خرابې کړي نو دې نه مرغۍ شړي د شپې د ورځې وای زه به پکې پروت وم وې د شپې را پاسې د ما رباب را واغس چې خوب ناراضي رباب غګوا دا غي رباب نه ماته یو आवाज راځي الم یان للذین آمنو ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق الله اکبر آیا هغه وخت نه دی راغلی مؤمنانو ته چې د دې زړونه د الله ذکر ته او کم حق چې الله را لېږلې دی نو هغې ته عاجز شي کله به مؤمن باندې هغه وخت راځي الله اکبر ګیره نه وه ګیره دې په مخ راله اوس روانې بوډا کېږي نو کله به سمېږي کله به توبه وباسې کله به رب سره تعلق جوړې کله به قرآن عظیم سره ستا پړه کې اثر او انقلاب راځي ویر ما ډیر بدل را بدل کو خوب دا قواز با پغوگونو لگی دا وی رباب می او غرز و مات می کوئی ما می چه او سغا و خراغی فزیل ابن عیاز رحمه اللہ مشهور غلا گرو زنائی سڑے ہو دی دا سی بزرگ نو دا سی عالم نو یو شپا غلا لتلی دی دیو کور پچت بانی ناس دی پدی انتظار چه کور والا و دشی زب کور ته د شپې وراوړم او غلا به کوم په دې کې په کور کې قاری صاحب نارینه یا زنانه لګیا دی د قرآن تلاوت کوي الله اکبر کور کې تلاوتونه کوي ښه د دې ډېر برکت دی او چې کله دا کوټې په سر باندې ناست دی او تلاوت اوري اواز یې واورید الم یأن للذین آمنو ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق اللہ اکبر
ایا هغه وخت تر اوسه پورې نه دی راغلی مومنانو ته چې د دوی زړونه د الله ذکر ته او چې کوم حق الله رالېږلی دی هغې ته عاجز شي، یعنی کله به توبه وباسې کله به رب ته راغب کېږي. اخو عربي په معنا پوهېده که نه؟ موږ په شان خو نه چې ترجمه به متبیه لګي، اخو په مطلب پوهېده چې دې کې الله دا وایي. اوس خو موږ یو مولوي صاحب داسې وایي که نه، هغې خو پوهېدل چې دا د الله د کلام خبرې دي، الله داسې وایي. نو هغه چغه کړه چې بلا الان، بېشکه هغه وخت اوس راغې او زه د رب طرف ته چې دی نو بس زه متوجه کېږم. راټوپ یې کړ او توبه یې وستا، علم یې شروع کړ، لوی عالم او لوی محدث دی الله پاک جوړ کړ. امام مالک په څلورو مذهبونو کې د یو مذهب خاوند دی. امام مالک رحمت الله علیه قرطبی نقل کړی دی. امام مالک وی ما اول چې دی نو ډم توب یاد کړو، سندرې به مې ویل او ګډېدم به او ډولکي به مې والو، بس په دې شي کې مې ښه مهارت حاصل کړو. اوس هم ډېر خلک په دې مرض کې مبتلا دي. الله الله، یو سړي ویل وایي چا دې تپوس وکړو څنګه چللې وي، د الله ښه فضل دی. وایي څنګه؟ وایي مخکې به هم پردو پسې ډنګه، اوس یې خپلو پسې ډنګه و. مخکې ډمان نور، اوس یې ته خپله لور ډمه شوې وه که نه؟ وایي مخکې به هم بلې پسې ډنګه، اوس یې خپلې لور پسې ډنګه و. نو چا وروره لوڼه راویستې سندرو ته، چا سړي راووتل سړي راووتل سندرې وایي، او چا پکې د ځان نه سړي دې ویژړاګانې جوړ کړل. د پیسو د پاره پیسو نه خلکو کم کم کار وکړه یاره، کمه بې عزتي ده چې موږ د پیسو د پاره ونه کړه. پیسو د پاره زناګانې شروع دي، پیسو د پاره ګډاګانې شروع دي، پیسو د پاره ډمتوب شروع دی. خسته خسته سړی، ما ته یو ملګري خبره کوله، په دې جلاګانو کې 80% الکان دي، صحیح 80% الکان دي، سړی دي. او دوی په 50 او 60 1 لاکھ باندې صرف ځان له چې دی نو دا سرجری کوي، دا اخته د ځان نه لرې کوي، چې لکه بدن یې داسې ښکاري چې ته وایې دا زنانه ده. څه به وایې؟ یو ملګري سره ناست و، یو اجلا راغلی و. نو اجلا به و که سړی به و ځان نه به اجلا جوړ کړی و. هغه ما ته وویل چې ده دا سینې ځان له هغه یو لوی افسر و حکومت کې که نه پولیس کې، دا سینې ځان له په پیسو باندې پریشنې کړي دي او دا یې ځان له راوچتې کړي دي، دې دپاره چې اوچتې ښکاري. یو کس سره لانجه وایي، ده ولالته ورکړې ده، نو اوس دا بیا خرابه شوې ده، ترخ پله ځي. نو په دوی رپورټ کړی دی چې په دې خو زما لکونه پیسې لګولي او د ما سره دا کار وکړ. نو وروره توبې به وباسې، په خدای یقین وکړه. نو هغه ما ته وایي چې 80% سړي دي او د دې پیسو د پاره یې د ځان اجلاګان جوړ کړي، د ښځو اخته پیدا کا، د ښځو جامع پیدا کا. دا علماء کرام موجود دي. د الله نبی فرمایي، لعن الله المتشبحین من الرجال بالنساء والمتشبحات من النساء بالرجال. الله دې لعنت راولیږي پاغه سړو باندې چې سړی دي ځان د زنانو سره مشابه کوي، او الله دې لعنت راولیږي په هغې ښځو باندې چې زنانې دي او ځان د سړو سره مشابه کوي. یو مخنث به هم په خپله دایره کې ګوري، دی به نه د سړو سره ځان مشابه کوي نه ښځو سره. یو مخنث راوستی شو، ابو داود کې روایت دی، لاسونو باندې نکریزې لګولې وې، لاسونو باندې به سړی نکریزې نه لګوي. نبی علیہ السلام له چارا وسو، یا رسول الله لاسونه سره کړي دي، نکریزې لګولې دي. وای ولې لګولې؟ بیمار دی، کله سړی عذر نم لګی کنه. وای تشبه هم بالنساء، د دې زنانو سره ځان مشابه کوي، د دې وجنه په لاسونو نکریزې لګولې دي. د الله نبی سخ خپه شو او حکم یې وکړ، دې د مدینې نه بار وشړی. حضرت عمر وای، یا رسول الله، عجیبه سړی و کنه، یا رسول الله اجازه تو کنه، زه به سر جدا کما، مړ به کما، بیغمه به کما. نبی علیه السلام ورته وایي، عمر انی نهیتو عن قتل المسلین، د مونځ کوي او زه د مونځ ګزارو د مرګ نه منع شوی یم. چې کوم سړی مونځ کوي کنه هغه به نه وژنې،
دا نن سبا خو مونږ داسې یو کافر مړ نه کچې منځونه نه کوي، خو ټول په یو بل رانښتي یو کنه. انی نهیتو عن قتل المصلین، زمن شوی ما د هغې خلکو د مرګ نه چې کوم منځونه کوي. نه وژنم، ملک نه وشړه، مدینې نه وشړه. الله الله، نو چې سړی دی د زنانو سره ځان مشابه کوي په ده به د خدای لعنتي. زنانه ده چې هغه د نارینو سره ځان مشابه کوي په ده به د خدای لعنتي. سړی به د زنانو لباس نه استعمالوي، زنانه به د سړو لباس نه استعمالوي. او الله دې معافي وکړي، نو سړی چې ګډیږي هم د ښځو جامې اغوندي که نه اغوندي؟ ځکه چې دا د ښځو دا ګډا به ډېره ښایسته وي، نو دا چل به وي. الله الله، او سرور کیسه ګډه وړه ده، الله دې رحم وکړي. د قیامت نښې بالکل راښکاره دي. پیسه بس د خلکو مذهب دی، پیسه د خلکو دین دی، چې څه کې ورته پیسه ملاوي، نور څه نشته. نبی علیه السلام فرمایي، زما د امت دپاره لویه فتنه هغه مال دی. الله دې د مال د فتنو نه موږ وساتي. انما اموالکم واولادکم فتنه، ستاسو مال او اولاد دا ډیره عظیمه فتنه ده. بهر حال خبره مې دا کوله، سندرې اورېدو ته موږ تیار یو، حالانکه سندرې اورېدل ګناه ده. غیبتونه اورو، درو خبرې اورو، الله الله تاویلې ماویلې اورو، ضعیفې قصې اورو، لطیفې اورو، د دې اورېدل ګناه دی. وایه چې اورېدل یې ثواب دی، نو هغه کومه خبره ده؟ الله خبره ده کنه، د قرآن خبره ده. قتل ورته ثواب دی، نو هغه کومه خبره ده؟ ناسته ورته ثواب دی، نو هغه کومه خبره ده؟ موږ دومره بدقسمته یو چې دې ته موږ نه کینو، بلکې دې ته موږ تعلیم هم نه وایو. خان چې عالم هم شي کنه، عالم خو چې دنیاوي تعلیم یې نه کړی وي، دا جټ دی. خان دا هم پړ دی، جټ دی. دې ته عالم وایي، په ټولو کې چې پوهه دی نو هغه دا دی. الله دې د دې علم شوق زمونږ استاذو په زړونو کې پیدا کړي. بهرحال خبره مې دا کوله، قرآن عظیم چې دی د دې ادب دا دی چې کله قرآن لوستی کېږي نو غوږ به وتک دی، چپ کېږي به، دې دپاره چې تاسو باندې رحم وکړی شي. مسلمانانو توجه وکړئ، خان دا قرآن زمونږ د ایمانونو دپاره داس دی لکه روح. یو سړی د بدن نه چې روح وځي، بدن خرابیږي که نه خرابیږي؟ د الله نبی وایي چې اسرعوا بالجنازه، جنازه باندې تلوار کوئ. د شریعت هره خبره قربان شمه، دومره د مزې ده. بیا موږ تاله پته ولګي چې راباندې راشي، کله وینه منو که نه بیا ارمان کوو. نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت علی ته وایي چې اے علی، ای های درې خبرې دي په دې کې، تاخیر ګورې مه کوه. یو اسوالاتو اذا اتت، یو چې د مانځه وخت کله راغی نو دې کې تاخیر مه کوه. دا مه وایه چې اوس مونځ کومه، درنګ لې کومه، سات لې کومه، خو چې د مونځ ټایم شو نو هر کار پرېږده او اول مانځه ته ودرېږه. شیطان ډېر غټ ظالم دی. ښه دی به درته ول ورګه، دا ډوډۍ وخوره، دا چای وڅکه، دا اوبه وڅکه، بیا به لاړ شي. دا دکاندار ته وایي دا ګاک رخصت که، بیا به لاړ شي که نه. نو جمع ته بوزي، نو چې جمع ته لاړه شي نو دی به زر ګړي ته مړه. نو جمع خو رانه وشوه یاره، جمع وشوه لږ سات پس به وکړي. نو بیا وایي لږ سات پس به وکړي. نو بیا ورته وایي مړه لږ صبر وکړي، لږ سات پس به وکړي. نو اخر ته قضا کړي. نو یو به موز ګورې د خپل وخت نه نرستو کې اسولات اذا اتت، د موز وخت چې کله راغی. او دا ستاسو خیال دی، دا زمونږ غفلت دی. څنګه موږ نه موز قضا شي یاره؟ نه ودیو نه چې دی نو غافله یو، موز رانه قضا کیږي. حالانکه زمونږ د دې امت خصوصیت خو دا دی چې د الله نبی وایي وجعلت لی الارض کلها مسجدا وطهورا. هی هی، موږ څه بني اسرائیل خو نه یو چې خامخا به جومات ته ځان رسو. سین پلتلی، د سین په غاړه ناست او د موز ټایم راغی، نو که جمع نه نو ځان له وکړه، خو مونځ وکړه د سین په غاړه وکړه. پټي له تلی نو د پټي په پولې وکړه. غر له تلی نو د مانځه ټایم در باندې راغی، نو په غر کې وکړه. په لار روانې نو یو ګټه شه، د لارې غاړې ته مونځ وکړه. مړه مقبره کې مه کوه، ډیران باندې مه کوه، غسل خانه کې مه کوه. چې کوم ګنده ځایونه دي نو هغه خو شریعت ښودلی دي، هغې نه بغیر چې چېرته د مانځه وخت راغی نو خپل مونځ کوه. نو موږ یې نه کوو، بس رانه قضا شي. نو بیا به بانه سه یاره، څه بانه به کړې چې ځینو
نو دا ټول ازمکه زینه د دومره زینه چې ته په ودرې دلې وي او به نه وي نو مړه دلته خو ملکونه وي وړه او ته اوبه نشته دومره ډېرې دي چې خلک یې تباه کړه اته اوبه نه وي جامې خو دومره ډېرې دي چې د یو یو کس شل شل او دیر دیر جوړې دي ته وایې جامې مې ښې نه وي نو څه بانه به بیا کې الصلاة اذا اتت او دا مو وایې چې ګینې مړه بیا به ماښام په جمع وکړو که نه زموږ ډېر خلک ځان له دا دو کم ورکوي قرآن کے اللہ پاک فرمائی چی ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا یقینا مزد مومنانو بان فرض پا خپل خپل وقت باندے خپل وقت کے منس کوا او چی چایو سڑی بغیر دو عذر نا امام ذہبی روایت نقل کی من جمع بین صلاتین من غیر عذر فقد اتا بابا من ابواب الکبائر یو سړی بغیر د عذر نه یو مز قضا کی بل مز سره جمع کئ په جمع به بیا وکما نو کراویم ګرځاو بیا هم دې سړی ګنای کبیره وکړه سی وکړه لکه غټه ګنای وکړه چې د خپل وخت نه مز دا خو سم کار مړه بیا به یو میاش به متزان پارېغو د ټول کال غبم را ګرځول خه دا سې نه ده الله وی چې بنده ته 24 غنټې زما په تابعدارۍ کې خه نو هر کله یو ټیم کله بل ټیم کله بل ټیم راته الله حکم متوجه الله الله الصلاة اذا اتت دویم والجنازة اذا حضرت جنازه چې کله حاضر شي نو په دې کې تاخیر مکوا او زمونږ د خلکو جنازې بیا چې غټ سړی مړ شي ښه چې سار د شپې مړی که نه مونږ یو سبا بیې جنازې بل ورځ او یا بیې مازدیګر بیې جنازې هلکه دا دومره تاخیر ولې وایي چې خلک ډېر راشي نو ته ستا مقصد ثواب کې دی چې خلک راشي ثواب وشي که نه دلته ګناه کې راځي بس چې دومره دا چې قبر تیاریږي او کپند را رسېدی شي نو جنازه کې تاخیر نه دی پکار د څه کې د دوبۍ نه خپل را روان دی او د سعودي نه را روان دی او د کراچۍ نه را روان دی هسې دومره مینو په ژوند به راغلی و که نه په مړینې راځي او په مړینې چې راشي نو څه به وکړي دا تاخیر په جنازه کې ښه نه دی او ګوره چې وشي تاخیر نو یو خو ګناه وشي بل ښایسته انسان خراب شي رنګ یې تور شي او بدن یې وپړسیږي نو د مړي بې عزتي نه ده پکار چې خپل مړي نه بې عزته کوئ نو چې څنګه وفات کیږي بس دومره صبر کوئ چې قبر تیاریږي او کفن تیاریږي لږ ټایم ورکوئ جنازه کوئ خیال لرئ او دا خلک نه دي دې ګورې عجیبه کار دی چې سار سړی مړ دی ته مازدیګر یې جنازه ده دا ګړۍ ته ګوري دا به مازدیګر راځي دا له سار خو نه راځي او چې ته وې سار یې جنازه ده نو سار به را روان شي دا خو مخکې نه ځي که نه خپل ټایم لځي ادریم والایم اذا وجدت لها کفوا لور دی پیغلا شوا او داغی مثل ملاویگی زوی دی زلمی شو داغی دا پار جنی ملاویگی واده که تاخیر مکاو پده که تاخیر گناه دی او که تاخیر که که نجنی نور که پنیکا زوی لواده نکه نقصان او رسیده نو بیا بنوی چه دی زوی زو شرم ولم و دی لور زو شرم ولم دا نقصان ستا دی ولی تا دا رسول اللہ پا حدیث عمل نکو ولی دی حد تا خبر بوتا لیدا دی که تاخیر چه چا کڑے دی نو آغا بیا بیزتا شوی دی تاخیر چه چا کڑے دی نو آغا رسوا شوی دی نو آوری مسلمانانو مون چه دی دا دی خپل وقت دی موز با خپل وقت بانی که دی عبادت خپل وقت دی آغا با خپل تیم بانی که دی دری اشیاو کی تاخیر چه دی نو دانا روا دی ناجائز دی دا په خپل خپل ټیم ادا کا نو چې په خپل ټیم ادا شي نو پیدا ده نو بهر حال خبره مې دا کوله قران عظیم چې دی دا مسلمانانو زمونږ استاسو د بدن د پار روح دی مړی نه روح وزي جنازه کې تاخیر کې نو ګناه ده مړی خرابیږي نو چې زمونږ دا ژوندو خلکو ایمان نه روح لاړ شي نه قران ته نه کینو نو زمونږ ایمان خرابیږي ایمان ته نقصان رسی د ایمان نقصان څه دی دروغ به بیا وی نه به یریږي غلاګانو ته به لاس اچې
نشو تا بلا سچے زناگانے بکے مزبد رن پاتی کی گئے اوپر وابد نئی شرک با مبتلا کی گئے بدعاتو کے با مبتلا کی گئے ستا ایمان تا چھ تقویت ملاوی گی زیادت ملاوی گی نو پا قرآن ملاوی گی اللہ فاک برمائی چھ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم و اذا تلیت علیہم آیاتو زادتهم ایمانا یقیناً مومنان آغا کسان دی کل چی اللہ یاد کرے شی دا غیزون پیر شی ایمان دیتا وی اللہ دے دس ایمان پا من کرا ولی باز خود دس مومنانی چی ویزا مومنی ما اللہ ویزستا ایمان دا سر منم نا بیا بسکے باز ویزا مومنی ما اللہ ویزستا ایمان ما تاڑو منظور نا دے اللہ وی چی زور تا مومن ویم زما پا نزبان مومن دے نو دا آغا کسان دی چی کل دا اللہ نو یا چی نو دا دیز دون پیارا باندی شی او کل چی دی بانی دا اللہ دی کتاب تلاوت کے دی شی نو دی ایمانو نا مضبوطی گی ایمان سوا کی گی زادت هم ایمانا احنا پوی اعمال سوا شی زکر ایمان کی زیادت نا رازی اعمالو کی رازی او ایمان بخاری آغا عمل جز دی ایمان گنی کنا ال ایمانو یزید و ینقصو آغا خبر کی رازی ایمان بخاری اعمال جز دی ایمان گنی احناب آغا جزی تزینی او تکمیلی گنی خو جزی اصلی نا گنی اعمال بیل دے ایمان بیل دے زادت هم ایمانا ندی ایمان آغا جذبہ سواشی شوق سواشی مین و محبت دن سر سواشی اعمال سواشی ورون قرآن دے انقلاب کتاب دے رازی چھ رب سر وعدہ کو دانے چھ زما پلاس کے مخ کی جذبہ کے راشے و لاس اچت کئی خستاسو دا پیدے دا پارا وایو گورا کمن کینو کنا کینو کمنگ رازو کنا رازو عالم تک یو کس ناس دے ملا باجر ورکی کدا ټول خلق ناس دے ملا باجر ورکی اللہ انسان لدا غا پنیت اجر ورکی خو کمنگ کی ناس تو پیدا و زمنگی که کی ننو نقصان بزمنگی ورونو پشپا اور اس کی یو ٹیم پزان لازم کئی گورا خوراک چو نکو بدن خرابی گی سکا کو نکو بدن خرابی گی کنا او چې خوب ونکو نو بدن ته نقصان رسیږي د بدن د پاره خو موږ علاجونه هم کوو پالونه هم کوو پرهیزونه هم کوو راځئ چې د خپل ایمان د پاره هم لږ فکر من شو چې د کم شي نه ایمان ته پیدا رسیږي چې هغه شروع کړو د کم نه ایمان ته نقصان رسیږي چې د هغې نه ځان منه کړو نارینه او زنانه دا په ځان لازم کړي چې یو ټایم به د قرآن تلاوت کوو چا قرآن ویلی د لاس اوچت کوي ناظره باندې ماشاءالله ګوره چې چا په ناظره نه دی ویلی هغې د نن نه دا عزم وکړي چې زه به په ناظره قرآن ویم دا یوازې د ماشومانو نه دی نن د ماشومانو په ناظره خلاص کړه والله چې یو ورځ به راشي دا سپینګیري به هم خلاص کړي یو ځل یو جومات ته لاړم موز مې کوو نو هغه ملګرو زه پېژندم راغلل کېناستل چې یو بې راوړی ما چې وکتل په هغه جومات کې دوه ګروپه ناست وو یو دیخوا یو دیخوا او دیخوا ماشومانو دیخوا ټول سپینګیري ناست وو اتلس باباګان او هر یو بابا سره نورانی قاعده په لاس کې او داسې ورته خوځېده او سمې خولۍ په ځان راوستې او سبق یې وی ما ته هغه ملګرو ویله وایي دې باباګانو ته م ترغیب ورکوو دا لس باباګان دی اوس قرآن شروع کړه سبق شروع کړه څه وخت بعد پکې بیا داسې ختم وزه تللی وم بیان ته یو کس زمونږ په کلي کې زمونږ جومات کې جذبه کې راغې زمونږ جومات کې امیر صاحب هغه ولې سپاره ورکړې پلانکي خانه سپارې مې راوړې په ډېرو باباګانو تقسیم کړې هغه یو ویل زه خو یې ویم شروع یې کړه بیا په کیسه وخت کې کور والا سره به په کور کې ویو ختم یې ورسو ختم یې وکړه اوس یو کس دی راضي قاری صاحب سره رور سره به مې سبق وایي ماښام کې اوس هم راضي ګیره کې سپین لګېدلی د نورانی قاعده وایي ماشومانو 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 سره ناست دي او چې یریږي ته هغې ته وایي بچی دا راته وښیه څنګه دی نو داسې کیدای شي چې تاسو په دې سپینه ږیره قرآن ووایئ د الله داسې مدرسه ده چې دې کې هر چا ته داخله میلاویږي دا نشته دی چې تا له داخله میلاویږي او تا له نه میلاویږي او ستا ټایم ختم دی او ستا نه دی ختم هر څوک چې داخله اخلي زنانه د زنانو سره ځئ قرآن په ناظره ووایي چا له په ناظره ورځي ترجمه یې شروع کوي دلته درس کیږي بل جومات کې کیږي بل جومات کې کیږي د قرآن په درس کې ضرور کینئ که موږ تش په ناظره قرآن خلاص کړو په معنې نه پوهیږو نو بیا هم ته څه پیدا نشو اغستی ټیک ده د تلاوت ثواب به میلاو شي خو بیا هم خو څه باندې پوه نه شو کنه چې دې کې امر دی که نهی د دې کې رب څه وایي د توحید بیان دی د سنت بیان دی د رسالت بیان دی د قیامت بیان دی زیر دی یره د څه شی دی
نو چې موږ قران تکینو نو موږ به د قران د مقصد نه خبر شو. دا علما چې نن ما ته تخکاری خيسته ګيري دي، خيسته جامې دي، خيسته پټکي دي، امونس کوي، سود نه کوي، غلا نه کوي، زنا نه کوي، دوی ته څه چل شوی؟ دا انقلاب په دې کې قران راوسته، دا حدیث راوسته، دا د علوم اسلامي راوسته. کومه او تاسو په دې مسجد کې، په دې مدرسه کې، د دې علماو په صحبت کې کیناستو، نو ان شاء الله هغه سړی بچی ته ویل بچی علم کوا که جامع مولا د نه جوړ نشي نو جامع خو به د مولا شي کنه، جامع پی کنه کپڑے، که جامع او لوی عالم د نه جوړ نشي نو کم سے کم دا لباس شکل خو به د عالم شي. والله ډیر خلک داسې دي چې خلک وتوی قاری سی عبدل تکې نه هغه ځان تړه کې ملامت شي چې خدای ما ته خو ناظره باندې قران نه دی یاد، الله استاد جی دل تکې نه، ولی دې د نیکانو خلکو په شان ځانې جوړ کړی دی، نو خلک قربانی ګمان دا کوي چې دام یو عالم دی، دام یو شیخ دی، دام یو لوی مفتی دی، یو لوی قاری صاحب دی. حالانکه نه، دام یو ښه خبره ده کنه، چې د سړي خود باندې ښه خیال راځي کنه، او چې ته ډېر نیک سړی او خلک د باندې د چرسی د پوډري د زنایی د غل ګمان کوي، نو دا څه کار دی؟ نو ګوره د علماو صحبت اختیار کوي، قرآن په درس کې کینې، زنانه د خپل ذکر راجمع کیږي درس ته کینې، تاسو بیا وګورئ چې تاسو په دې ژوند کې الله څومره برکت راولي. او چې چا زده کړی دی ترجمې باندې، نو د عمل په خیال چې موږ او تاسو په دې باندې عمل وکړو، دا سم نه چې صرف وی ورو بس بیا په الماری کې کیدو، نه، چې امر دی چې زندگی کې راشي نه د دغې نه منو شو. افسوس دا دی موږ چې بلاره خبره واورو کنه، منګ عمل کرا ولو، خو چې جمعات کې واورو، په مدرسه کې واورو، نو په یو غوږی واورو په دې بلې وباس، دا څه ده کنه؟ دا منګ خدا ونه ویلا چې خدای پاکا موږ له د عمل توفیق راکې د دنیا په کارونو کې، د یو بل نزان مخ کې راسو، او د دین تقاضا چې کله راشي خدای د عمل توفیق راکې. په دین کې موږ ور ډیر پرست را روان یو، خان هغه یو کس یو پوسټ ورکړو، وای ګوره چې کله موږ بازار لزونه د زر روپو نوٹ موږ ته کم ښکاری، کم د دې وخت کې کنه سم نه دی، په زر څه کېږي یار؟ د زر روپو نوٹ موږ یو، موږ سره پیسې نشته چې بازار ته ځو، خرچه را سره نه، او چې کله د خدای په نوم ورکوو کنه د سل روپو نوٹ بیا موږ ته ډېر غټ ښکاری، موږ یو، موږ سره ماتې نشته دی، ښه چې د چاندې وخت راشي او د سل روپو نوٹ ورکوو د الله په نوم، نو بیا موږ یو، موږ سره ماتې نشته. ولې چې د سلو روپو نوٹ خو ډېر شی دی، موږ به په جومات کې چانده کې یا لسه چې وه پنجې منجې اوس ختمې شوې، یعنی خلکو به پکې زیات تر هغه ورغورځولې، یا به لسه چو یا به پکې شل اچو، سل روپۍ د خدای په نوم ورکول، زر روپۍ د خدای په نوم، توبه وباسه. د دنیا د پاره موږ ټوله ورځ پارېږ، قسم دی که یو کار پیدا کیږي پیسې پکې ډېری، د سار نه تر ماښامه پکې موږ نه ستړي کیږو، او دا موږ ته هیڅ وخت نه ښکاري. یو کس را سره ملاو شو، 200 لیخ کاله ما بار تیر کړل، خان څومره کاله؟ ما کاکا تا فوټو له زندگی بار تیر کړل، اوس دلته ستندر غواړي. 42 سال می وای بار زندگی تیر کړې، ځواني می ټوله په بار مرکو ختمه کړه، اوس چې بوډا شو من مل تراله. د دنیا د پاره مونږ 200 لیخ نه، چې سل کالم بار تیر کونو پروا نه کوي، خو خوشاله یو، پیسې ګټو، دولت ګټو، خو د دین د پاره موږ سیروزی لوم نشو تلې ګورې، کوي تبلیغ والا پاسي چې ایماندارو د سیروزی نومولي کوي کنه، نو موږ به ټول کته کته وګورو سیروزا درې ورځې، دا خو ډېر شی دی، موږ به درې ورځې څنګه تیرو؟ دا خو لکه چې سړی جیل ته بوځي، درې ورځې موږ ته په الله په لاره کې داسې ښکاري لکه درې کاله. که جومات کې دلته درس کیږي نیمه ګنټه، نو موږ نیمه ګنټه درس، نیمه ګنټه خو ډېر شی دی، په 24 کې موږ نیمه ګنټه موږ نشو ورکولی. الله دې د دین شوق زمونږ پړه کې پیدا کړي. اصل شیخو دینو کنه، خو موږ دین پریښې دی، موږ مقصد دنیا ګرځولې ده. بهرحال خبره مې دا کوله، دا زمونږ د ایمانونو دپاره روح دی. څه شی دی؟ که ایمان مضبوطول غواړئ، نو روح چې دی نو قرآن دی، هغه راواخلئ، په هغې باندې عقیده او عمل برابر کوئ، نو ته ګوره چې ستا ایمان څنګه مضبوطیږي. نو چې ایمان مضبوط شي کنه، نو اعمال به سم شي، بیا به ته دروغ کلم نه وای، زنا به کلم نه کې، غلا به کلم نه کې، قتل به کلم نه، ظلم زیاتې به کلم نه، د مینې او د محبت پیزا به قائم شي، د الله عبادت به پټې وي، د مور او پلار حق به وپېژندلې شي، د مشر کشر حق به وپېژندلې شي، امن به راشي، مینه او محبت به قائم شي، دشمنی، تربګني، بغض، حسد، عداوت به ختم شي، په ملکی بدمنی، شکی، ډاکی دا به ختم شي. چې کله د قرآن تعلیمات عام شي،
خو افسوس دا دی چې کم شي باندې عمل ضروری و هغه موږ په المارۍ کې بند کړی دی او هغه موږ صرف یو څو کسانو استاذی ته او طالب ته پرېښی دی او موږ به نور خلک خپل کار کوو. قرآن نه هیڅ څوک بچ نه دي. قرآن د ټولو کتاب دی که نه دی؟ وایي لاس اوچت کوي چې د چا څوک خپل کتاب ورته وایي لاس اوچت کوي، خو ټول یې منو که نه؟ ټولو ته خپل کتاب وایو نو وخت به ورکو که نه؟ که نه داسې به وي چې چرګ دی یم خو الالی به مې نه ګورې. منم ارې قرآن خو کینم درته نه، قرآن منم دی خو ګورې عمل در باندې نه کوو نو بیا خو څه پیدا نه کوي. داسې چې قرآن زه به بل کار اله کوم چې تا ومنم، بل کار به اله کوم چې ستا خبره ومنم، ستا د خبرې نه وروسته به بیا نورې خبرې. قسم په خدای دی ته ګوره چې په یو ورځ کې موږ کې انقلاب راولي که نه راولي. الله دې داسې محبت زموږ د قرآن سره پیدا کړي، ځکه الله وایي چې لکه څنګه نورو پیغمبرانو ته وحي کړی د نبی نو تا ته مې د روح وحي کړی ده. دا ستا د ایمان روح دی، ستا بدن رو ایمان ته په دې تقویت میلاویږي. تا ته د دې وحي نه مخکې پته نه وه چې د کتاب بیان به څنګه د ایمان تفصیل به څنګه. ما درته قرآن راولېږه ما خبر کړې چې نبی ته د کتاب بیان نه معلومیږي، نبی ته د ایمان تفصیل نه معلومیږي، نو زموږ به ویسه پوهیږي موږ به د ایمان نه څه خبرېږو. راځئ چې قرآن ته کینو چې د ایمانیاتو نه خبر شو. زموږ دا برادر محترم ما ته وختي قاری صاحب وایي چې ډېر الله والا سړی دی، مخامخ تعریف خوند نه کوي، بی پیسو بی تنخواه بی لالچه خپل کار نه بعد راضی او زما ستا بچو ته سبق ښیي. مولانا قاری انورګل صاحب دومره عظیمه قربانی ورکوي، ځان سره بل ملګری هم ساتلی قاری صاحب او محنت کوي که نه؟ محلی والا د ډېره شکریا ادا کوي. او د دې شکریا دا نه ده چې زه ستا مننه، شکریا دا ده چې په خپله راځئ خپل بچي رالیږي د دې نه پیدا واخلئ. پوه شوې؟ دی مقینه پیدا واخلئ چې دا دومره عظیمه قربانی ورکوي، دومره خپل کاروبار ته چټي ورکوي. نو زما استاد د وړو بچو خو بل هیڅ کار نشته سوا د ورانو نه. نو راځئ د ورانې نه یو 15 منټه راروران کړو او دلته جومات ته راولېږو. انشاءالله دنیا به هم زموږ د دې د وجه نه الله ښایسته کوي او آخرت به هم الله ښایسته کړي. الله دې د صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. دعاو کې چې د کومو بچو د الله کتاب تکمیل ته ورسو، الله ردی بچو علمونو عمرونو کې خیر او برکت واچوه. الله د والدینو د سترګو یخوالی وګرځوه. الله د صحیح عمل سره د صحیح علم سره د عمل نه توفیق ورنصیب کا. الله رب العزت کوم استادانو د سره مهنت او خواري کړې ده د بچو سره، د هغې دپاره دا صدقې جاریه وګرځوه. الله دا د هغې د نجات او د خلاصون دپاره یو سبب وګرځوه. دا د هغې او د هغې د ټول خاندان دپاره الله د نجات او د خلاصون سبب وګرځوه. الله چې څومره مسلمانان دې ځای ته راغلي دي، که نارینه دي او که د پردې نه خوا زنانه دي، الله که علما دي او که عوام دي، د ټولو مسلمانانو مغفرت نصیب کا. د ټولو قدمونه د ایمان تله کې واچوه. الله د ټولو شرعي حاجتونه پوره کا. الله د ټولو مشکلات او پریشانۍ ختمې کا. الله څومره مسلمانان چې هغوی پریشانه دي پریشانۍ یې ختمې کا. د چا اولاد نه الله نیکمل او صالح اولاد ول ورکا، د چا اولاد یې الله نیکمل او صالح ورته لوی کا. څومره خلک چې الله ستا د دین خدمت کې لګیا دي، د هغې خدمتونو کې خیرونه او برکتونه واچوه. الله څومره ورسره مینه او محبت کوي، تعلق ساتي، تعاون کې، الله د هغې کورونو مالونو کې خیر او برکت واچوه. د اجتماع پروګرام چې چا منعقد کړی دی، چا څومره مالي او جاني قربانۍ پکې کړی دي، دعا وکړئ چې الله یې د هغې ټولو لپاره صدقې جاریه وګرځئ. الله دې په دې ملک کې امن راولي. دې ملک باندې چې څومره عذابونه دي، کاغه د طوفان او د سیلاب په شکل کې چې سوات او د علاقو باندې ډېر نقصانات شوي دي، دعا وکړئ چې څومره مسلمانان په دې کې شهیدان شوي دي، الله دې د هغې مغفرت نصیب کړي. د چا په کې څومره مالي او جاني نقصانات شوي دي، الله دې دا د هغې د ګناهونو د مغفرت او د کفارې یو سبب وګرځئ، او الله دې د هغې نعم البدل هغې له ورکړي. چا ورسره څومره مرستې او تعاونونه د الله دپاره کړي دي، الله دې د هغې په کورونو مالونو کې خیرونه او برکتونه واچوي. نور چې څومره عذابونه دي، که د زلزلو شکل کې دي، که د بیمارو په شکل کې دي، د انسانانو بیماری، د حیواناتو بیماری دي، ګرانۍ دي، بدامنۍ دي، الله دې دا ټول عذابونه زموږ د ملکونو نه ختم کړي، او الله دې د ټولو مسلمانانو ملکونو حفاظت وکړي. الله دې د ژوند تر اخري سلګۍ زموږ د خپل دین خدمت والي
غواړي څومره مشران علما کابرین زمنګ چې د الله د دین خدمت کړه او د دنیا نه رخصت شوی دي تللی دي الله ر دغه ټولو مسلمانانو او دغه مشایخ او کابرین او مغفرت نصیب کی څومره چې مسلمانان ژوند لري زمنګ مشایخ علما کرام ژوند لري الله ر دغه په علمونو عمرونو کې خیرونه او برکتونه واچي او الله دې ولله خپل دین د خدمت لپاره عمر دراز نصیب کی الله ر زمنګ د ټولو په حال باندې رحم وکي الله ر ټولو اخر خاتمه خسته کی او الله ر ټولو ته جنت الفردوس نصیب کی وصلی الله تعالی